سلام په وړاندې کولو سره هر غړي خبر ته ښه راغلاست. ویاند ثانیه مجددي د کابل ښار او پروان په ولایتونو کې درې ترهګر نیول شوي. د ملي امنیت عمومي ریاست د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره وایي چې یاد شوي کسان د دوه بېلابېلو عملیاتو په ترڅ کې په کابل او پروان ولایتونو کې نیول شوي او په خپل جرم اعتراف کړی. د خبر پاڼې له مخې یاد شوي کسان د ترهګرې ډلې غړي وو چې له دې مخکې د کابل ښار او پروان په ولایتونو کې په ترهګریزو کړنو بوخت وو. په هیواد کې د امنیتي ځواکونو د بېلابېلو عملیاتو په ترڅ کې 15 طالبان وژل شوي، یوې ټپي او یوې شنورې نیول شوي. د کورنیو چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې دغه عملیات د تیرو 24 ساعتونو په ترڅ کې د ننګرهار، کونړ، کاپیسا، کندهار، هلمند، خوست، غزنی او لوګر، زابل او فراه په ولایتونو کې ترسره شوي چې پکې یوه اندازه وسلې او مهمات هم د پولیسو لاسته ورغلي. د میدان وردک ولایت د چک په ولسوالۍ کې د سړک غاړې ماین چاودنې په پیښه کې لس پولیس وژل شوي. د میدان وردک ولایت امنیتي چارواکي وایي چې یاده شوې پیښه هغه مهال رامنځته شوه چې پرون ماښام د پولیسو یو موټر د دغې ولسوالۍ د امبوخاک په سیمه کې د سړک غاړې پر ښخ شوي ماین وخود. د سرچینې په وینا یاد شوي پولیس د چک له ولسوال سره د یوې پروژې د عملي کولو لپاره یو ځای روان و. د امریکا د مشرانو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې مشر جان کیری له ولسمشر حامد کرزي سره په لیدنه کې د ستراتیژیک تړون مساودې د واشنګټن او افغانستان ترمنځ لویه لاسته راوړنه بللې. د ارګ ماڼۍ د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې په دغه لیدنه کې د افغان امنیتي ځواکونو په پیاوړي کېدو او سنبالولو په برخه کې خبرې شوي او ټینګار شوی چې د افغان امنیتي ځواکونو د کموالي طرحه د 2015 کال وروسته به د هیواد امنیتي وضعیت ته په کتو سره عملي شي. د نیمروز په ولایت کې د یو ځانمرګي برید په پایله کې 15 تنه ټپیان شول. د دغه ولایت امنیتي چارواکي وایي چې ځانمرګي پرون 15:30 بجې د اصاف او افغان ځواکونو ګډ کاروان د دغه ولایت په مرکز زرنج په ښار کې په نښه کړ چې په پایله کې دوه بهرني سرتیري پولیس او دوه عام وګړي ټپیان شول. په جاپان کې د یو مسافر وړونکي بس موټر د ټکر له امله 45 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې. یاد شوی بس موټر له یو مخنیوونکي دیوال سره لګېدلی چې په پایله کې د یوه نارینه په ګډون شپږ مېرمنې وژل شوي او 38 نور ټپیان دي. پولیس وایي چې د پیښې په اړه یې پلټنې پیل کړي. دا د دې محل خبرونه. اوس پام وکړئ د هوا حالاتو ته.